السلام علیکم گائز، سنگے تاسو امید درم چرو جو خوشحال ہے تم تو مزو کی بھائی گائز دو علاق شروع شروع کی اڑی چھانے پیس تو تم کی تاس چینل نہیں سبسکرائب کرے چینل سبسکرائب کے اور بل آئیکن ہم دباؤ کے چین نہیں علاق نوٹیفکیشن تاس تب آسانی سر ملا گئی گی گائز ہر ٹائم دے بس اس رفا سے دلما چونکہ کور نہ باہر ہوا تلما دل تک چکم دے زمون کور بیک سائڈ تک چکم کوٹی دی آگے کی چکم دے تاس تو ہما بھی لیو غنم کٹائی سورج پس کی گی نو آ کٹائی شوی دے اس تریشر دے نو تریشر شروع شوی دے آواز بتا سو آو رہے مو نو ما یہ زمجھ تاس تا غنم تریشر ہو خیم چی دیوی غنم تریشر سنگا کی شور خوبال تا دیر زیادی زکا چی تریشر کی گی نو خبر خوبال تاس رو نکلے شما کو خیر تاس تو بزر بیا ہم چکم دے تریشر غنم تریشر ہو خیم چی دی سنگا تریشر کی مزید چیز والد گی تو گائیز روانی مو سو تریشر خواہ تا امید تاس بدا دولا بینے دا غدا چکم دے نو تریشر کی گی ہوا لگی نو دولا چکم دے دیکھو رازی نو نزدی زم چی تاس تا وہ خیمہ چی دی سنگا تریشر کی غنم دا نو زی چیزو تماکو خم تاسلی دیشہ ماشاءاللہ تماکو مغٹ شوی دے دا بم انشاءاللہ کی دیشہ دیر زر کٹ کی نو تریشر خواہ تیزو Oh,
سوکولی دل غنم تریشل لگیا دی حسن تریشل گئی نو زتن رالم زګه چړي زیات دوړه هوام لگے دا ابو سے پبر بر وشتل نو ابو سو خو زګم سم ډک شو ما نو اوس کور ترالم اومې لامبلو کپڑے می چینج کړل مرګرو تاسو خو بس اولی دل چې هغه څنګه تریشل کو او ټاټکی بیډ کول په بوجو کې بچ کم دے اڑول او بوجې به سیټ ته جمع کولې ڈکے بوجھے بھوے دادی بیا چکم دے نو پو لوڈر یا وغیرہ پو گاڑی ماڑی کی اوسی او سائٹ تا نو گائز امید دارم چھ نئے ولاگ بس تاسو ډیر زیات خوښ شوی نو اجازت غواړم سبا انشاء اللہ نئے ولاگ کې ملایو ترې پر خپل حال ساتے په دواګانو کې یاد ساتے والسلام.